د خدای په نامه د قدر وړ زرینو او د کندهار د اشرف البلاد کندهار محترمو لیکوالانو ادیبانو او شاعرانو د هر څه در مخه ستاسو ولور حضور ته خپل د مینې او محبت سلامونه وړاندې کوم. پس د هغې دا یو شعر لرم ستاسو حضور ته یې رسوم. موږ چې وطن ابادوو هیڅوک څه نه راکوي. موږ چې وطن ابادوو هیڅوک څه نه راکوي چې یو د بل په جنګ اخته سو نو وسله راکوي. چې دغه شعر په د مخنۍ مشاعره کې قرآن مجید صاحب زما څه غوښتي وو هلته نه و راته. موږ چې وطن ابادوو هیڅوک څه نه راکوي چې یو د بل په جنګ اخته سو نو وسله راکوي. که یوه کلاشنکوف ته ضرورت څه پیدا دی خو حاضر دی خامخا و موږ ته دوه راکوي. چې لاس یا پښه مو سي زخمي هغې کې ژر راڅپرې په سل کې لس کلونو معیوب نور به راڅه راکوي. چې لاس یا پښه مو سي زخمي هغې کې ژر راڅپرې په سل کې لس کلونو معیوب نور به راڅه راکوي. یو وار مو کې په جنګ اخته او بیا مو سوله کوي. یو وار مو کې په جنګ اخته او بیا مو سوله کوي په نامه د شربتو د زهرو پیاله راکوي. چې یو بولي دوست چې یو دوست بولي بل دښمن یو بولي یار بل اغیار یو بولي دوست او بل دښمن یو بولي یار بل اغیار په ورځ کې څو واره و جنګ ته کومنده راکوي. که ما عبدالخالق ته څوک په مقصد څه راکوي و بل جایر ته دې ورکي ما ته دې نه راکوي.